یارب چی میبینم مگر اون شوق دلدار آمده سنبول فیگنده تا کمر محیده و چار آمده سنبول فیگنده تا کمر محیده و چار آمده دا بامیان دی او زه نن د هزارګي جامو او ګاڼو په هکله درته معلومات درکوم. هزاره خوارکه قام خپل ځانګړي دودونه او رواجونه لري. د دوی جامې او ګاڼې ښکلې او د لیدو وړ دي. هرگز مرا امیدی واسه چشم جادویش نبود هرگز مرا امیدی واسه چشم جادویش نبود چادیر سرخ رنگ دشتی اموم روز مویای چنگ چنگ دشتی اموم روز قد گوش چه میخو یک راسیل کدی تو دو چیم باز قشنگ داشتی اموم روز افغانستان هغه ګلبڼ ته ورته دی چې رنګارنګ ګلونه لري. افغانستان کې میش قومونه خپل ځانګړي دودونه او رواجونه لري. افغانستان کې هر قوم د خپل پخواني دود او فرهنګ ځانګړي جامې او ګاڼې لري. اوبدل شوي او ګلدوزي شوي جامې په افغانستان کې د ښځو یو له خورا مهمو لاسي صنایعو څخه دي. دیدم چی ابرو چی قد و خال مشکین بر لب است گویا فرشته از آسمان امشب به گلزار آمده گویا فرشته از آسمان امشب به گلزار آمده یارب چی میبینم مگر چادر بیرگی د سر تو باشه عاقل والا د دور بر تو باشه از خوشحالی نگار جان آرزو دست ما جای گردو دور کمر تو باشه. اوس هم ځینې کورنۍ په ځانګړې توګه میرمنې چې د واده په ورځ یې کومې ګاڼې کارولې دي دا ګاڼې د یادګار په توګه په کورونو کې ساتلې دي. جانا به دستی خود بیده میتاب نوشم یادگار جانا با دستی خود بیده میتاب نوشم یادگار کمر باریک پیرو شال شریم آدم مارینیم جوره پریم نه از نیلی نه از ناور و بیسود امو دلبر گل هزارګیم زموږ خلک هم اوس ورو ورو خپلو زړو دودونو ته راستانه شوي او نن ورځ هغه جامې او ګاڼې کاروي چې دوی په تېر وخت کې په ځانګړو مراسمو کې کارولي دي. دخترای هزاره شال و گل مبافر دخترای هزاره شال و گل مبافر جاکتی پشمی خوب هر رنگ قالن مبافر جاکتی پشمی خوب هر رنگ قالن مبافر صنعتگر هزاره پر هنر هزاره کارگر هزاره کارگر هزاره سنتگر هزاره پر هنر هزاره کارگر هزاره دلاور هزاره
دوی له ډېرې پخوا زمانې راهیسې د ځانګړو ګاڼو او جامو نه ګټه اخیسته. په اوسپنیزو روپو تزین شوي واسکټونه، غاړکۍ، ماتیکه دا هغه ګاڼې دي چې دوی ترې ډېره ګټه اخلي. سنتگر و قشنگا زحمت کشو فریباز سنتگر و قشنگا زحمت کرو فریباز هزارهګان دغه ښځینه واسکټونه په ودونو او نورو د خوښیو مراسمو کې اغوندي او د نوو واده شوو جوړو لپاره د واسکټ په مخ سکې هم لګوي او هم ترې د ناوې جامې جوړوي. هغه نقره‌يي سکې چې د ناوې په واسکټ به لګول کېدلې یو ډول شاهي سکې وي چې اوس له منځه تللي او نشته او نن سبا د هزارهګانو د ناوې واسکټ په عادي سکو سره سینګارېږي. هزاره میرمنې د کمیس د پاسه لنډ واسکټ اغوندي چې د ګلداره زري یا بخمل څخه جوړ شوی وي. دغه واسکټ په لاسي ماشین سره په تار ګنډل کیږي. د هزاره ښځو لباس ډیر ښکلی دی. د هزاره د ښځو کالي د خپل ټولنیز، اقتصادي او عمر شرایطو له امله د ځانګړو مشخصاتو درلودونکی دی. د ځوانو میرمنو جامې د ښکلو او رنګینو ټوټو څخه چې ښکلی شکل ولري او ښکلی او رنګه پړونی ورسره وي، مګر د ډېر عمر یا زړې میرمنې د ساده تور سپین ډیزاینونو سره تیاره رنگی پوښاک غوره کوي. یکک از شوی میاسوی خانه بلی رویشی مویای دانه دانه غزلخوانی مونه آفتاب عاقل کوزه او چپ گرفته روی شانه. از پشم گوسفندش جورابی گرم بسازد از پشم گوسفندش جورابی گرم بسازد دستکشی خوبی علا نازک و نرم بسازد. په غربي هیوادونو کې د هزارګي دودیزو جامو او ګاڼو غوښتنه په وروستیو کلونو کې د پام وړ لوړه شوې ده. په افغانستان کې د هر قوم توپیر د هغوی په ځانګړو جامو کولی شو. رنګارنګ او په زړه پورې جامې لري. دل ما مانند دستمال تو باشد گراف خامک شال تو باشد به دستت می سپارم تا بدوزی بفرما عشق من مال تو باشد. جاکت پشمی خوب هر رنگ قالن مبابا سنتگر هزاره پرهنر هزاره کارگر هزاره دلاور هزار سنتگر هزاره پرهنر هزاره کارگر. توق هغه غاړکۍ دي چې هزاره ناوېګانې د واده په وخت کې په غاړه کې اچوي او جودانه هغه ځوړندې غاړکۍ دي چې په عمودي ډول سره تړل شوي وي. جودانه نیمه غټه دایره شکل وي. بسوزد مخترع خامک و خمکش نمو بوده گمیز آمد کش و پش کتوساند و گراف و سوزن و گیره تمامی خانه ها را کرده خشپش. کلاه دلکش دستمالی گردنی خوب هر رنگ کلاه دلکش دستمالی گردنی خوب. خوله چې سرغوچ ورته وایي د څو ښکلو ټوټو نه ګنډل کیږي. هزاره میرمنې په سره وي. کله چې خوله په سر کړي نو د شا طرف اوږده ویښتان مخې طرف ته اچوي او ځوانې نجونې بیا درې کونجه زري یا تیاره رنګې غټې خولۍ په سره وي. سر او تندی په رنګه دستمال تړي او د ویښتو زیاته برخه یې شا طرف ته اچوي. یک روز کمک خوشی ضروره لباس نو بدل پوشی ضروره قدینان و پیاز و قاش وازم دوبون دوغی بوزی دوشی ضروره. اسباب زندگی را سیاه موی تو دگرد روی تو نوربان بلند از پیرسا گردوی تو نوربان روی پیرو گل خامک کشیدی سوز دستمال بل زانوی تو نوربان. از ابرشون بسازد والا بنام تیکه از ابرشون بسازد والا بنام تیکه
دخترای هزاره شال و گل مبافه دخترای هزاره شال و گل مبافه جاکت پشمی خوب هر رنگ قالن مبافه جاکت پشمی خوب هر رنگ قالن مبافه سنت گره هزاره پر هنر هزاره